بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. صدق الله العلي العظيم. ده آيات كريمة د سورة شورا نلسم آيات تي. الله عز وجل فدي آيات كريمة كي خفل بندگان تداد أو تسليت فرمائي آغا فدي دول بندي چام تور انسانان دا سيوي چهر انسان د خفل مشكلات و د حل لپار دول دول تدبيرون كي طول عمر فدي فکر كيوي چه دا دي خواب مشكل أو مصيبت راسي زبای سنگ جواب وایم. که فقر و مسکنت رالی زه به یې څنګه جواب وایم؟ که ناجوړي راله د ناجوړي علاج به څنګه کوم؟ الله عز وجل په دې آیات کریمه کې په مختصر ډول باندې و خپل بنده ته ډاډ او اطمینان ورکوي چې ای انسانانو تاسو دې خبر یاست چې الله لطیف ذات دی. لطیف، لطیف دې ته ویل کیږي چې په پټو اسرارو باندې پټ پټ حکمتونه او پټ پټ تدبیرونه چې د انسان د مشکلاتو د مخنیوي لپاره وي د دغه تدبیرونو اماده کوونکي ته لطیف ویل کیږي. یعنی دا چې انسانانو ته کم مشکلات په ژوند کې پیښیږي یا کم ضرورتونه انسانان ته په ژوند کې راځي د دې ضرورتونو د پوروالي لپاره پټ پټ تدبیرونه او پټ پټ حکمتونه پټ پټ پلانونه الله جوړ کړي دي او په الله اړه لري. انسانان دي بې غمه اوسي. دا په کوم صورت کې چې بنده و الله ته غاړه ایښی وي د الله په دشمنی نه یې اخته. الله عز وجل فرمایي و ای انسانانو تاسو ډاډه اوسي، ای زما بندګانو تاسو مطمئن اوسي. الله لطیف، الله عز وجل مهربان ذاتي. الله عز وجل ستاسو د مشکلاتو د پاره پټ تدبیرونه او حکمتونه پلانونه د دې اماده کوونکي ذات دی. ستاسو د ټولو مشکلاتو مخنیوی په الله اړه لري او د ټولو ضرورتونو پوروالی په الله اړه لري. یا رزقو رزق ورکی الله من هغه چاته یشا چې د الله خوښه سي. الله لطیف بعباده، الله عز وجل زیات مهربان دی پر خپلو بندگانو باندې او رزق و خپلو بندگانو ته و هغه چاته ورکوي چې خوښه یې سي. ډېر وخت داسې وي چې انسان ته یو مشکل پیښ سي، د هغه کس دا فکر وي چې زما سره نو ظلم وشو، ما ته تاوان ورسېدی. حقیقت د ده په هغه کې ګټه وي او الله عز وجل چا ته زیات رزق ورکوي چا ته کم رزق ورکوي. پر دې باندې تفصیلي خبره مخکې آیاتو کې سوې ده. او که څوک دا وایي چې دا خو په ژوندانه کې رقم په رقم مشکلات راځي طول با الله حلا ولی نسی نعوذ بالله، الله خبر ورکی و هو القوی او دا غزات قوی ذاتی زیاد قوت والا او زیاد قدرت والا ذاتی دمر قوت والا ذاتی چه هیچ کس او هیچ قوت هیچ مشکل دا الله دا توانا و تلینا دی. العزیز زیاد غالب دی، هیچ شی د الله د قدرت و تلی نه دی، پر هر شی باندې برلاسی دی. نو تاسو خبردار اوسی، ستاسو ذمہواری الله خسر. د دې آیات کریمه تر تفسیر وروسته مفتی محمد شفیع صاحب د یو مشهور او منل سوي شیخ حاج امداد الله صاحب سره نقل کی وای که څوک دغه آیات کریمه په پایبندی سره هر ورځ اویا واره ووایي الله به یې ټول عمر د رزق د تنګي وساتي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. لن آيات كريمة دي او دير فأساني سر ياديش كتوك دا رزق دا تنگي سخبيريشي او يا رزق قرباني تنگوي مشكلاتو كي اختوي قرزداروي تغ آيات كريمة دي او يا او يا وارا پا پای بندي سر هر سهار وائي الله با قرزونا هم ادا كي الله با دا رزق دا تنگي سخ هم خلاص كي. دا یو مجرب عمل دی. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی وی هر مومن مسلمان یا هر بندہ دو ډوله کشت کی، یو کشت او کرونده اے دا دنیا دا، یو کشت و کرونده اے دا آخرت. کشت و کرونده دا دنیا اغا پیسے گتل تجارت کول، کشت و کرونده یعنی زراعت کول، مالداری کول،
او کسب و صناعت کول مالونه او اولادونه دا اولادونو تربیه اولادونه ساتل روزل او مالونه ګټل دا د دنیا کښت دی او د اخرت کښت چې دی هغه عبادت دی چې څوک عبادت کی یعنی لمونځ کی روژه نیسي د دې فرضي اعمالو بلابد نوره ګټه کی هغه ګټه دا ده چې په زیات وخت کې ذکر د الله کی تلاوت کی دوه رکعته نفل کی او داسې نور اعمال د دنیا کښتو کرونده د اخرت کښتو کرونده د دنیا کښتو کرونده هم یو انسان کولی سي د اخرت کښتو کرونده هم کولی سي په دغه پسې آیات کریمه کې الله عز وجل د دواړو کښتو کروندې په اړه خبره کوي وایي هر هغه کس که د اخرت کښت غواړي الله عز وجل فرمایي وایي که چا د اخرت کښت وکړي دغه د اخرت کښت موږ څو چنده ورزیاتوو او که چا د دنیا کښت غوښتي هغه ته هم الله عز وجل وایي موږ دا کښت ورکوو د اخرت کښت چې څوک غواړي من جاء بالحسنة فله عشرة امثالها څوک چې یوه نیکي وکړي الله عز وجل یې د لسو نیکیو بدله ورکوي د اخرت د کښت دپاره ګټه زیاته ده الله وعده په دا آیت کریمه کې ورسره کوي وایي که څوک د اخرت کښت کوي موږ یې ورزیاتوو او که څوک د دنیا کښت غواړي د دنیا کښت هم ورکوو د هغه سره د زیادت خبره نه کوي ځکه د دنیا کښت د انسان سره وفا نه لري باقي نه دي او ګټمن نه دي د اخرت کښت دائمي دي او ګټمن دي ځکه الله عز وجل فرمایي من هغه څوک یریدو چې اراده لري حرث الاخرت د کښت د اخرت څوک چې د اخرت د کښت اراده لري نزد له موږ زیاتوالی به وکړو ده لره فی حرثه په کښت کې ده او من هغه څوک یریدو چې اراده لري حرث الدنیا کښت د دنیا اراده لري نؤتیه موږ ورکول کوو منها د دغه کښته څخه د دنیا وما له نه به وي ده لره فی الاخرت په اخرت کې من نصیب څه حسابه نه وي څه برخه به په اخرت کې نه لري البته دا د هغه چا لپاره چې د دنیا کښت انتخاب کی د الله دین نور باندې پرېږدي یو کس دا وي چې د اخرت کښت هم کوي د الله عز وجل اوامر ټول پر ځای کوي د ګناهونو څخه ځان ساتي البته د ضروریاتو د پوره کولو لپاره مال برابروي ډېر مال برابروي دا جایزه معامله ده چې یو څوک یې د شریعت په چوکاټ کې په حرامه طریقه نه په روا طریقه مال پیدا کړي ډېر یې کړي دا جایز دي یعنی د دې معنا دا نه ده چې یو څوک د دنیا کښت کوي د دنیا مال لاسته راوړي د هغه لپاره نو په اخرت کې څه برخه نشته یا د هغه چا لپاره په اخرت کې برخه نشته چې د دنیا په کښتو کرونده اخته وي اخرت یې ایر کړی وي اخرت یې شاته غورځولی ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله دا آیات کریمه اصلا په شام کې د مشرکانو دی او حکم یې عام دی هغه په دې ډول باندې چې د مکه مکرمه مشرکان او شاوخوا کافران دوی به دا ویل چې پیغمبر علیه السلام دا د الله پیغمبر نه دی دا دین دین نه دی دین هغه دین دی چې موږ یې کوو دا چې موږ د بتانو عبادت کوو او د مکې مکرمې لڅ لپړ طواف کوو ناروا رواجونه لرو دا زموږ دین دی دا عبادت دی دا حق دین دی الله عز وجل په دې آیت کریمه کې د دې خبره ردی او په عمومي ډول و ټولو خلکو ته هم یو پیغام ورکوي د دې د خبرې رد په دې ډول دی چې ستاسو لپاره خو هغه دین دی چې الله عز وجل په مخکنیو آیاتو کې وفرمایه چې دا دین مو نوح علیه السلام ته ورکړی و موسی او عیسی علیهم السلام ته مو ورکړی و ابراهیم علیه السلام ته مو ورکړی و محمد رسول الله ته مو ورکړی و دا حق دین دی هغه دین چې د ځانه جوړ شوی دی یا کفارو د ځانه څخه رواجونه جوړ کړي دي دا دین نه دی آیا تاسو د الله د اجازه بغیر بل دین جوړوئ دا هیڅکله نسی کولی دا خبر الله عز وجل د دې ردی پیغام به یې وروسته ووایو ام لهم شرکاء آیا دی لره شریکان شته شرعو چې مقرر کړی لهم دی لره من الدین د دین څخه ما داسې دین لم یأذن چې اجازه نه ده کړې به په دې دین سره الله الله آیا دی د الله سره نور خدایان دا شریکان جوړ کړي دي هغه دی ته یو نوی دین ور جوړوي د الله به اجازه یې ور جوړې وي کلا وحاشا هیڅ کله داسې نسی کېدلی دین هغه دین دی چې الله عز وجل مقرر کړی بله خبره دا ده
ولولا كثير نوي كلمة الفصل أغ خبر ده في سليك ولو لقوضي بينهم خام أقاب حكم ده دي فمنس كي سوي وي يعني دا چپا لوح محفوظ كي دا الله في سلا دا سيدا چا عذاب پر خلق جر نرا ولي وقت تركي مهلا تركي كثير دغه ده في سلي خبر نوي پر دي باني بدستي بدستي عذاب را غلي وي دستی به دستی به دی په منځ کې فیصله سیا وای او دا خلک په عذاب کې گرفتار سی وای چې وګوره تاسو د الله د دین بغیر بل دین لټوي دا مسزا داسې فیصله به سوی وای نو دا د الله عزوجل حکمت دی چې عذاب ځنډې ژر یې نه راولي مګر دا خبره دې په ښه غوږو واوري وإن الظالمين يقينا ظالمان شدي لهم دي لرا عذاب عذاب دي أليم زاد دردناك عذاب خلاص یې دلی نسي عذاب به ورته وي چې توبه ونه باسي دا فیصله یقیني ده دا چې ځنډېږي دا بیا بېله خبره ده او په عموم کې و ټولو بندګانو ته الله دا پیغام ورکوي مسلمانانو بندګانو ته چې تاسو ته چې الله کوم دین درکړی دی پیغمبر علیه السلام چې کوم دین په کومه طریقه تاسو ته رسولی دی په هغه طریقه یې عملي کړي بس نه به یو حکم پکښې زیاتوي او نه به یو حکم پکښې کموي فدین کې نوې حکم زیاتول دې ته بدعت ویل کېږي او د دین یو حکم نه عملي کول دا لوبالي ده که په دین کې یو څوک زیاتوالی راولي که څوک په دین کې یو حکم کموي په دواړو طریقو کې دا د الله عز وجل د لویې فیصله ده چې تاسو د الله بغیر نوي احکام مقرر کوئ الله اجازه نه ده درکړې تاسو ته به پر دې خبره عذاب وي نو که مؤمن مسلمان د الله د عذاب څخه ځان ساتل غواړي په دین کې دې چپا ورسته خبرې نه کوي نوي نوي احکام دې په دین کې نه لټي د دین د خرابولو لپاره دې بیلې بیلې بهانې نه کوي یوازې او یوازې هغه حقیقي او رښتینی دین چې دا څوارلس سوه کاله د علماو پر ژبو باندې راغلی دي هغه دې عملي کړي بس نوي خبرې که چا درته وکړې منی یې مه نوي زیاتولې په دین کې دا منی یې مه یا څه احکام چې خلک د دین څخه پرې کوي دا منی یې مه که مذاکر وکی نو یقینا به د ظالمانو په ډله کې راسي او د الله د عذاب وعده به وي خلاص ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنة فدي آية كريمة كي الله عز وجل مسلمانانو تيو بلا خبرهم كي آغدا چه اي مسلمانانو اي زما بندگانو ستاو سرخو كافران كو مقابلة كي دريش او در توائي چه ستاسو دن باطل دن دي تاسو دا خبره واوري دا کافران هغه که مشرکان دي که يهود دي که نصارا دي دي پټ پزري کې د الله د عذاب څخه بیریږي کم بد اعمال چې دي کې دي په دې پوه دي چې موږ لار بد ده طریقه مو بد ده هر کله که د الله عذاب راځي دا دې زړه ته تیر ده البته دا چې حسد او عناد نیولې دي ستاسو سره مخالفتونه کوي ستاسو سره د دین خبرې نه مني نو تاسو دا خبره واوري چې تاسو مؤمنان مسلمانان چې د الله څخه په زړه او په خوله وویریش په پټو په ښکاره وویریش د الله د دین احکام وویني او بیا یې ومني عملي کړي د دې لپاره جنتونه دي د دې یو مثال په یو کتاب کې راغلی دی د نبی علیه السلام اکا ابو لهب دا ډېر سرسختي د اسلام دشمن او په ډېر بې عزتي باندې مړ شو دا دوه زامن درلوده یو عتبه نومېدی او بل عتیبه نومېدی عتبه او عتیبه د ده و دغه دوو زامونو ته پیغمبر علیه السلام دوې لوڼې ورکړې وې کله چې پیغمبر علیه السلام د نبوت دعوه وکړه خلکو ته دعوت شروع کړي د ده په زړه کې د اسلام دښمني وه پیغمبر علیه السلام یې منع کړي چې دا کار مه کوه پیغمبر علیه السلام د الله امر شیرې د داسې چا په ژبه پرېښودلی سوی چې هغه د دین دښمن و نو بل څه یې نه رسېدل دا خبره خو یې په وصف کړه و دواړه زامونو ته یې وویل چې تاسو به ورسئ د پیغمبر علیه السلام حضور ته پیغمبر علیه السلام ته بس پکې سپوري ووایاست چې تا د خپل پلار د نکد دین پرې ایښی دی نو ته نعوذ بالله د لارې څخه اوښتې یې ته زموږ نه یې په کار نه موږ ستا لوڼې په کار دي خپل لوڼو ته دې موږ طلاق ورکوو ځه خپلې لوڼې دې د هر ځای ورکوې موږ ستا لوڼې نه کوو نعوذ بالله ته بد سړی داسې سپکې سپوري به ورته ووایه د ابولهب دواړو زامونو به یا دته خبره منل یا به یې نه منل خو د دا ورباندې کښېښول که تاسو زما دا خبره ونه منل بیا به تاسو زما سره په یوه سترخان نه کښېنئ بیا به زه تاسو د کوره وشړم د ده دواړه زامون هغه یو څه هوښیار وکوو
اگر علی پیغمبر علیہ السلام کی ویل چھ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم زدہ پلار دفع امر سویم چورسا پیغمبر علیہ السلام تخپل لور ور طلاق کا ور تستالور زنکوم زنتات ازار درسوم نظرار درسوم سالور ز طلاقوم زک ما تہ پلار امر دی او پلار ما د کور شری تزما ناراض کی جما او هغه بل غی چو اغس پک انسان فاحش انسانو ارالی احمق کو پیغمبر علیہ السلام تسکو کی سپوری ہوئے او څنګه چې پلار په کړي او پراغه طریقه باندې خبرې ورته وکړه پیغمبر علیه السلام شرع ورته وکړ ول الله دې د خپل سپو څخه یو سپی پر تا مقرر کړي ای احمق انسانه څوک چې د الله د پیغمبر زړه ازاروي هغه ته دې الله سزا ورکړي پلار چې د زامنو څخه پوښتنه وکړل او تاسو هغه څه وکړل چې ما تاسو ته ویلو دوی ورته وویل هو ایوه زه یې ورته وویل چې ما ته په داسې شرع وکړل د پلار په زړه کې اخره پیدا شوله ول یقیني د پیغمبر علیه السلام شرع الله نه لدی دته دا معلومه وه نو ده چې کله خپل قافله استول د شام پر لوري زوی یې ورسره کوي هغه زوی چې پیغمبر علیه السلام شرع ورته کړی وه د قافلې ټول عمله یې راجمع کړل ورته ویې ویل چې د الله پر لحاظ زما د دې زوی حفاظت وکړي زما دې زوی ته محمد صلی الله علیه وسلم شرع کړی ده خامخا هغه شرع قبلیږي خامخا ده ته تکلیف رسیږي خبردار اوسی ډیر پام ورباندې کوي ډیرې زارۍ یې ورته وکړې او ډیر دلایل یې ورته وویل او ډیرې طریقې او حکمتونه یې ور وښول چې دا زما زوی ضایع نه سي د قافلې خلکو ټولو پوره قناعت ورکړي چې ته بېغمه او ډاډه اوسه ستا د زوی حفاظت په موږ کله چې دوی قافلې سره یو ځای روان شول څه مزل یې وکړي یو ځای یې شپه شوه هغه منطقې زمریان درلوده د قافلې خلکو سره وویل چې ابولهب خو دومره ډېر چنګار پر موږ کړی دی چې د ازما زوی ضایع نه سي داسې نه یي چې د شپې یو زمری راشي دا د ابولهب زوی ته تاوان ونه رسي نو دستې یې داسې فیصله وکړل د دې بسترې غوټې او سامانونه دا یې سره راجمع کړل راجمع کړل یوه لویه غونډه یې ځینې جوړه کړل او د ابولهب زوی یې لوړ کړ دا سر ور پرېستي شاوخوا دې پر دې غونډې باندې بیده شوه بسترې یې واچوله د دې لپاره که زمری راتي نو اول به په موږ کې تیریږي موږ به په قبرېږو مقابله به یې کوو د ابولهب زوی به ساتو هغه داسې ونه شول د شپې منځ چې سو یو زمری راغی دا انسانانو کې راتیو سو هر انسان به جلا جلا بویاوی بویاوی اخر کې د غونډۍ سر ته وکتي د ابولهب زوی یې بوی کې اخر یې سر د بدن څخه غټ شو پرې کې زمری لاړی نو ریکار نه کوه درلو دی نو کله چې خلک راویښ شول ویې کتل د ابولهب زوی سر یو طرف ته پروت دی بدن یې بل طرف ته پروت دی نو دوی د سي او د بله سره وویل چې موږ خو ټول تدبیرونه په کار واچول ابولهب دا ویلي وای چې دا زما زوی ته د الله پیغمبر شرع کړی ده خامخا قبلیږي خامخا به یو درنده پر دوی مسلط کیږي او زما زوی به هلاکیږي نو دوی په خپلو کې سره وویل چې دا خو زموږ د توانه وتلې خبره وه د دې طاقت خو موږ نه درلودې هغه تدبیر خو موږ په کار واچوې په دې آیاتو کې الله عز وجل خپلو بندګانو ته خبر ورکوي وایي دغه کفار دغه د الله عز وجل څخه منکر کسان دا پټ په زړه کې د الله څخه وېرېږي د الله د فیصلو څخه وېرېږي خو یوازې او یوازې بدبختي دا ده چې د دین څخه ظاهرا په خوله الله لرې کړي دي نو تاسو که په زړه کې هم مسلمانان سي په خوله هم مسلمانان سي د الله د نعمتونو زیری واوري ځکه الله عز وجل فرمایي وایي ترى الظالمین مشفقین ترى تبوین الظالمین ظالمان مشفقین ویریدونکي دي مما د هغه عمل څخه کسبو چې دوی کړی دي چې کوم بد عمل کړی دي د هغه څخه ویریږي او حال دادی هو دا عذاب واقع بهم واقع کیدونکي دي پر دوی باندې ځینې خلاصېدلی نسي والذین هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړی دي په خوله او په زړه په پټه او په ښکاره وعملو الصالحات او عمل د نیکویې کړی دي فی روضات الجنات فبارچو کی دا جنت بوی هغه دا ایمی جوند هغه یقین جوند هغه دا خوندون ڈک جوند هغه کی بوی لهم دی لردی مومنان لرا ما هغا نعمتو ندی شاؤو نچ دی اخوشوی عند ربهم فنیز دا رب ددی ددی دا رب دلوری سخب دی تداس نعمتو نوی چ ددی خوشوی ذالک دغه نعمتونه چې الله خپلو بندگانو ته ورکي هو دغه الفضل فضل مهرباني ده الکبیر چې ډېر لوی فضل دی ذالک دا ثواب چې دی
الذي حق خوش خبری ده يبشر الله چه زیری ارکوی الله عز وجل عباده بندگان خلوتا الذين حق بندگان آمنو چه ایمان ایراوڑی دی وعملو الصالحات او عمل دنی پی کری دی ایمان والا بندگان عمل صالح والا دا زیری الله غوت ورکی دا خود الله عز وجل بیان دی خل بندگان تی کی جالب بیان دی د چا په زړه کې چې د ایمان نورانیت وي د الله عز وجل بیان یې پر زړه ښه لګېږي او خوند ورباندې اخلي. خو بدبختي دا وه چې کافرانو به په دې منځ کې ټولې خبرې نه اورېدې، د حسد او د عناد په وجه باندې به یې ویل چې تا آیتونه پر ما مه اوروه، په غوږو کې به یې ګوتې ونیولې. نو د دې بیان په منځ کې الله د جملې معترضې په ډول پیغمبر علیه السلام ته یوه خبره کوي، ویته دی دا ټوله موعظه نه اوري، دوی ته فقط دومره دا خبره وکړه چې دوی را جلب شي، دوی متوجه شي، دا بیان ټول په هغه ورسره واوري، خپله به اثر ورباندې وکړي. دوی ته دا ووایه چې ای زما قومه، زه ستاسو د ټولو رشتو سره، ستاسو د ټولو څانګو او پښو سره رشته لرم، تاسو زما قریبان یاست، ستاسو زه مزدوري نه غواړم، د الله عزوجل دین تر تاسو رسوم، نه مال دڅخه غواړم، نه دولت دڅخه غواړم، نه چوکۍ دڅخه غواړم، فقط دومره خبره درته کوم چې زه ستاسو قریب یم، ستاسو د وطن یم، ستاسو د ژبې یم، ستاسو د قوم یم، پر تاسو خو دومره حق لرم چې په دښمنۍ کې تاسو یو زما خبرې په غور واورئ، بس دومره حق خو در باندې لرم. ستاسو او د نورو عاجمو یا د نورو لیرو قومونو به فرق دا وي چې تاسو زما سره دښمني کوئ، لږ تر لږه یو زما دلایل په غور واورئ، لږ تر لږه یو زما خبرې ټولې واوري، بیا دښمني را سره اختیار کړي. هغه لرې قومونه، هغه پردي قومونه چې هغه زما سره هیڅ قرابت نه لري، زما د قوم نه دي، زما د ژبې نه دي، زما د منطقې او سیمې نه دي، هغه که زما مخالفت وویني دستي به زما سره دښمني شروع کړي، دستي به زما سره مقابله شروع کړي. تاسو خو دومره کار وکړي چې دا خبرې په غور واوري. نو کله چې دې خبرې په غور باندې واوري، نو حتما د الله عز وجل قول پر دی باندې اثر کی. نو ځکه الله عز وجل فرمایي قلت ورته اے پیغمبر لا اسألکم ز سوال نکم، دا د جملې معترضې په ډول په منځ کې راغلې ده، د عمومي بیان په منځ کې. قلت ورته اے پیغمبر لا اسأل ز سوال نکم کوم ستاو څخه علیه فرتغه دعوت باندې اجرا د مزدوري، الا خو بیا غوښتنه لرم الموده د دوستی فی القربا په قرابت کی، قرابت کی چې کوم د دوستی حق زه پر تاسو لرم. اخو وکی هغه څه دی تاسو دا خبرې په غور واوري. په دې کې عام مسلمانانو ته هم دا پیغام دی چې د الله بیان دی خلل ډیر ډیر اوري، د دین دعوت دی ډیر ډیر اوري، دا اثر لري، خامخا اثر لري، دا داسې اثر لري لکه کښتو کروندې ته چې څوک اوبه ورکوي، اوبه چې نه وي اخر دا کښت وچیږي، یو څوک کوم شر ته نه راځي، د قرآن ترجمه نه اوري، د علماو بیانونه نه اوري، د دین خبره نه اوري، دا داسې کښت دی چې اخر به وچیږي، اخر به دا دین او ایمان دومره ضعیفه کیږي، خدای ناکرده بې ایمانه به د دنیا تللي. او که څوک په تکراري ډول باندې بیانونه اوري، د دین خبرې اوري، قرآن اوري، په مفهوم یې ځان پوه کوي، نو دا د ایمان ته اوبه دي چې ورکوي. نو تاسو هم دا پیغام دی چې د دین خبرې ډېرې ډېرې واورئ، په تکراري ډول یې واورئ. بیرته اصلي موضوع ته راځي خبره. الله عز وجل پیغمبر علیه السلام ته داسې فرمایي، وایي ته دې ته داسې ووایه، د خپلو امتیانو ته، مسلمانانو ته داسې ووایه، ومن هغه څوک یقترف چې عمل وکړي حسنه د یو نیکۍ، نزید موږ زیاتوالی راولو له دغه کس لره فیها په دغه حسنه کې حسنا نور نیکی زیاتوالی. هغه زیاتوالی څه دی؟ الله عز وجل دا حکمت په نیک عمل کې ښه دی، څوک چې نیک عمل وکړي دغه نیک عمل بل نیک عمل زیږي، څوک چې بد عمل وکړي ګناه وکړي دا ګناه بله ګناه زیږي، که څوک نیکی وکړي هغه نیکی دا تاثیر لري سړی هسي و بل نیکار ته، که څوک بد عمل وکړي هغه بد عمل سړی هسي بد عمل بد عمل. نو ځکه الله عز وجل فرمایي ومن یقترف حسنه نزد له فيها حسنا، څوک چې د نیکی او د حسنې عمل وکړي موږ زیاتوالی د لره پکښې راولو، یعنی توفیق د نورو نیکو اعمالو ورکو. د مزدوري هم څو چنده خبره مخکې وسول، هغه مکوم یې هم دی، ان الله بشک الله عز وجل غفور زیات بخښونکی دی، او شکور زیات اطاعت د عبادت قبلونکی دی،
ام يقولون افترى على الله كذبا. دا بیا د دې کافرانو په رد او مزمت کې خبره ده. دې به یوه خبره کول بل دا دین د الله دین نه دي. تا قرآن چې پیغمبر علیه السلام فرمایي نعوذ بالله دا د ځانه خبرې دي. الله د دې رد کوي. ام يقولون آیا دی وای افترى على الله كذبا. پیغمبر علیه السلام د ځانه پر الله درواغ تړلي دي. الله عز وجل په دې آیت کریمه کې د دې جواب کی و اے پیغمبره ته دې ته دا ووایه چې اوله خبره خدا ده. تاسو داسې فکر وکړي چې دا قرآن څنګه معجزه ده. انسانان او پیرانان تر اوسه د قرآن په ډول یو آیات نه دي جوړ کړي. څوارلس سوه کاله کېږي لا زیات. څومره انسانان تیر شوي دي، پوهان، پروفیسران، پیرانان، د قرآن په ډول یو سورت یو آیات دا هم نه دي جوړ کړي. دا د الله کلام دی. د الله د کلام په ډول څوک بل کلام جوړولی شي؟ نو دا کلام چې ستا پر ژبه جاری سوی دی، ستا پر زړه باندې دا کلام راځي، دا د الله کلام دی. او که الله ونه غواړي، اے پیغمبره، ته چې هر څوک شي چې الله ونه غواړي، ستا پر زړه به الله مهر ولګي، بیا به دا وینا ته نه شي کولی. فان یشأ الله کچیر خوښه سي د الله عز وجل، یختمو مهر به ولګي علی قلبک پر زړه ستا، اے پیغمبره، بیا به ته دغسې آیاتونه ته خوله نه شي راایستلی. د الله کلام دی. دا هغه چا پر ژبه یې خپروي چې د الله اراده شي. نور انسانان که ځان مړ کړي، بیا هم د دې قرآن په څېر یو آیاتون نه شي ویلی، نه یې د ځانه جوړولی شي. نو دغه دې خبرې رد دي. دا کلام د الله کلام دی. په دې کلام کې چې هره خبره سوې وه، هغه د قدر ډکه ده، د قدر وړ ده، د عمل وړ ده، او ګټې پکښې دي. یقینا ټولو انسانانو ته دا هدایت دی. ویمحو الله او محو کړي به وای الله عز وجل الباطل باطل به محو کړي وای. ویحق الحق او ثابت کړي به وای حق به کلماتي په کلمو خپلو سره. ان بیشک هو دغه الله چې دی عالم زیات د علم څښتن دی. بذات الصدور په خاوند سینو سره، یعنی په هغه خبرو سره چې په سینو کې دي، په هغو خبرو ټولو باندې الله عالم دی. په دې پسې آیت کریمه کې یو بله د خوښې خبره دا ده، وایي دغه کافران دغسې د ځانه خبرې چې کړي دي او دین نه مني، یا د اسلام په دین کې داخل وي خو ډول ډول ګناهونه کوي، و دې خلکو ته د الله عز وجل دا اعلان هم واوروه. الله داسې ذات نه دی چې ستاسو هر عمل د دې جزا او سزا به خامخا در کړي، بلکې الله داسې ذات دی چې تاسو هر څومره ګناهونه کړي، کدي یو کال گمراهی کړي، کدي سل کاله گمراهی کړي، الله توبه قبلوي. اوبو د الله الذي هغه ذات دی يقبل التوبه چې توبه قبلوي، عن عباده د بندگانو خپلو څخه، ويعفو او عفو کوي، عن السيئات د بدو کارونو څخه، ويعلم پوهیږي ما په هغه کارونو باندې تفعلون چې تاسو یې کوئ. خو د توبې لپاره درې شیان لازمي دي. توبه که څوک باسي کې یو کال گناه کړي، کې سل کاله گناه کړي، یقینا الله قبلوي، په دې شک نشته. یو شرط پکښې دا دی، په کومه ګناه ته اخته یې هغه به اوس دسې پرېږدې، د اوس څخه به یې پرېږدې. او دوهم شرط پکښې دا دی چې کومه ګناه تا کړې ده، پر هغه به کلکه پښېماني ښکاره کوي چې دا ډېر بد کار ما کړی و، یا الله زه پر پښېمانه یم. درېیم کار به دا کوي چې دغه بد عمل به بیا نه تکراروي، دا کلکه اراده به کوي چې یا الله دغه بد عمل چې ما ترسره کړی و، یا الله زه بیا نه کوم، زه توبه ده. دا درې شرطونه که چا پر ځای کړل، الله عز وجل یقینا د هر بنده توبه قبلوي. ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات. بل خبره د مسلمانانو لپاره دا ده، هغه د بد عملو خلکو لپاره وه، د هغو لپاره زیری و خوش خبرې وه چې هر څومره دې ګناوې کړي دي، الله یې در بخشي. او د پاکو مسلمانانو لپاره بیا دا زیری دي، د ټولو مسلمانانو لپاره دي. ویستجیب او دعا قبلی الله الذين دها کسانو آمنو چې ایمان یې راوړی دي، وعملوا الصالحات او عمل د نیکو یې کړی دي. ویزیدهم او زیاتوالی دوی لره کوي، من فضله د فضل څخه، خپل فضل د نیکیو پر دوی زیاتی. والکافرون کافران چې دي، لهم دوی لره عذاب شدید، سخت دردونکي عذاب دی. نو دا خو د الله وعده شوه. صحابه ورته به دا فکر پیدا شو چې وګوره کافران څومره ډېر مالونه لري. الله زموږ سره وعده وکړه چې هره دعا تاسو وغواړي زه یې قبلوم. په دې پسې آیت کریمه کې د هغه خبرې جواب الله کوي. ډېر وخت یو دعا یو انسان الله ته وکړي، یا الله ما ته دا کار وکړي، یا الله دغه څه ما ته راکړي، یا الله زما دغه خاص پوره کړي،
الله په ظاهره قران کې د الله حکمت پکشي وي هغه کار چې دی غواړي په هغه کې د ده تاوان وي هغه کې د ده ګټه نه وي انسان په خپل خیر شر نه پوهېږي انسان ډېر کارونه کړي وایي دا زما لپاره خیر وي هغه د ده لپاره شر وي ډېر کارونه دی وایي چې وایي دا زما لپاره شر دي هغه د ده لپاره خیر وي نو ډېر وخت یو انسان د ډېرو شیانو غوښتنه وایي چې الله یې پوره نه کړي نو انسان دې دا فکر نه کوي چې الله زما دعا نه قبلوي الله دعا قبلوي خو دا چې الله دغه شی چې ته غوښتی دي وایې نه کوي په دې کې د الله حکمت دی په دې په سایت کریمه کې څه جزئیاتو نورو ته هم اشاره ده ولو بسط الله كثير غړولی وای الله الرزق رزق لعباده بندگانو خپلو لره لبغو خامخا به سرکشي کړی وای خلقو فی الارض په مځکه کې که الله ټولو خلقو ته رزق ورکړی وای هر انسان شتمن وای هیڅ احتیاج نه وای نو بیا به فساد په دې مځکه کې راغلی وای هغه په دې ډول باندې یو سړی چې و مزدوری ته ضرورت ونه لري او هیڅ کس په ټوله مخته مځکې داسې پیدا نه شي چې هغه دې مزدوری ته ضرورت ولري نو که چیرې د یو چا مزدور په کار وي دا به د کمه پیدا کوي او که یو څوک مزدوری ته ضرورت نه لري د یو چا نجار ته ضرورت وي نجار به د کمه پیدا کوي بنا به د کمه پیدا کوي دا دا ټول کسبونه چې په مخته مځکه کې دي دغه احتیاجات که د خلکو پوره شي نو دا به بیا د کومه پاسخه د ده چې ضرورت پیدا شي څنګه به پیدا کوي تاته الله عز وجل حکمت دی دغه رزقونه یې د خلکو په منځو کې په داسې ډول وېشلي دي چا ته یې مال ورکړی دي چا ته یې قوت ورکړی دي چا ته یې د نجارۍ کسب ورکړی دي چا ته یې د بنایي کسب ورکړی دي او چا ته د یو کار نه ورکړه کوي انسان خدا غواړي وایي زما ټولو ضرورتونه پوره کړي هسه ستا ټولو ضرورتونه پوره شول خو ستا بل ور مسلمان هم د دې غوښتنه لري د هغه م ضرورتونه پوره شول ستا چې نجار په کار شو هغه به بیا چیرې وي خو انسان ته دا تقاضا کوي زما دې هره غوښتنه پوره شي هر انسان دا تقاضا کوي نو ستا غوښتنې چې پوره شوې ستا غوښتنې ورته تا محتاج ګرځي نو په دې کې د الله حکمت دی د چا دعا په یو مورد کې قبلوي د چا د نه قبلوي د هغه په عوض کې بل شی ورکوي ردی یې کوي نه یا خاص هغه شی ورنه کوي بل شی خو خامخا ورکوي ردی یې نه چا ته مال لږ ورکوي چا ته ډېر ورکوي که چېرې ډېر مالونه مځکې ته راوارد کړي ټولو انسانانو ته د ټولو انسانانو احتیاجات پوره شي بیا به فساد په مځکه کې جوړ شي نو ځکه الله عز وجل فرمایي ولو بسط الله الرزق که چېرې پراخه کې الله خپل رزق لعباده كل بندگانو ته لبغو خامخا به سرکشي کړی وای انسانانو فی الارض په مځکه کې ولکن دون خبر د ينزل نازل وی الله عز وجل رزق به قدر په اندازه خپل سره ما دومره رزق یې شاء او چې د الله خوښ شي ان دې شک هو دا الله دی عباده په خپل بندگانو باندې خبير ښه خبر دی بصیر شلی دون کې دی او هو دا الله الذي ها غزاتي ينزل الغيث شباران اوروي من بعد ورست ما تر ها غفنتو چنا امید سي خلق دمري نا امید سي ظاهر تا عقل تا وای چ نور باران نه کیش قسم دا الله در رحمت اس کو نا امید نه وي سکه دا الله در رحمت اس نا امید کو کو پر دی الله باران اوروي دا الله عز وجل فضل رحمت نه دی وينشر او غني رحمته رحمت فل وهو ذا الله الولي دوستي دفتول المؤمنان الحميد ذا سيزاتي چسنا ادير ادير ويلكيش او ذا الله ذا سيزاتي چدا الله خدائي او نوروالي عظمت تا سفرت خبر ندا تا سوو غوري اي عقل لرون كفلغو ومن آياته بعض ذا على موسى ذا الله ذا قدرت خلق السماوات فيدا كولد اسمانو دي والارض او فيدا كولد مزكو دي څومره لوی اسمان دی دا چا پیدا کړی دی الله یو څوک یو وایي چې دا ما پیدا کړی دی دا دومره لوی پراخ هم ځکه دا چا پیدا کړی دی الله یو بل خالق یې استا یو بل خالق او پیدا کول کې استا یا او ما هغه شیان بس چې پاره واره کړی دی الله فيه ما پدې هم ځکه او اسمانو کې من دابه د حرکت کوون کې شیان څخه فمزکه کی هم حرکت کون کی شیان ست دا بس تا وای کل ما یدب علی الارض هر هغه حرکت کون کی شته وای کیش فمزکه کی هم حرکت کون کی شیان بشمی رستا آسمانو کی هم ستا آسمانو کی د تفسیر لمه کی ممکن ملائکه زین مراد وی ممکن نور حرکت کون کی شیان دی زین مراد وی چې انسانان دی پاغه خبر نی وی الله دی پیدا کړی وی
او هو د الله على جمعهم کر یو ځای والی باندې د دې اضاحه وخت یې شا او چې خوښه سي قدیر ښه قادر دي د الله عز وجل څخه ورکېژم دا ټول یو میږی له هم الله ربیع طرف پیدا کولی سي. علما د مثال په طور لیکي وایي که په سل ګزه څا کې پر توره ډبره باندې تور میږی روان وي الله دا میږی ویني او د پښو طرفه یې اوري او که دغه میږی زر کاله باندې تیر سي مړ سي بیا هم الله ته علم سته بیا تېره ژمندۍ کي حساب ورسره کوي. وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير. الله عز وجل فرمایي وما هغه مصیبت اصابه چې ورسېږکم تاسو ته من مصیبت د کوم مقام څخه فبما كسبت ايديكم فسبب د هغه عمل دی چې تاسو یې کسب کړی دی. ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي زما دفاع غذات قسم وي چې زما روح یې په قدرت کې دی. او کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هر یو انسان کې په پښه زور جګېږي کې رب د خپله ځایه اوړي او که غزارېږي د دې ټولو تکلیفو رسېدل د ده د عمل نتیجه ده. یعنی خامخا د انسان څخه یو بد عمل سوی الله عز وجل تکلیف ورسی. که چیرې مؤمن مسلمان ته تکلیف ورسېږي دی دا فکر نه کوي چې ما ته تاوان ورسېدی ګټه دې بولي وایي په دې کې خامخا زما یو ګناه رژېدلې ده. وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم. دا الله عز وجل سریع فیصله ده وایي هر مصیبت هر غم چې تا ته رسېږي ستا د عمل نتیجه ده خلاص. او بله خبره لا دا واوره چې ستا د ټولو بدو اعمالو سزا الله نه درکوي. ویعفو عن کثیر او ډېر ستا بد عملونه در معاف کوي. وما انتم تاسو نه یاست بمعجزین عاجزه کوونکي د الله نه یاست په الارض په ځمکه کې تاسو داسې نه سئ کولی چې د الله مقابله وکړي د الله سزا خلاص کړي بلکې تاسو یو په یو هر عمل هر ذره عمل چې کوي الله حساب درسره کوي کې معافوي کې سزا درکول کې پر نیک عمل مزدوري درکول کې ستا نیک عمل ردوي د الله خوښه ده. وما لكم نستطعت من دون الله ما سوى الله سخر من ولي سدوس نست ولا نصير او نمددگار استا حتما ستا سدوس کو الله دی. هر څوک مد الله بغیر بل دوست ونیوي هغه به زی تا ته به پښه نه درځي که دوست غواړي د الله دوستي وکړي که نصرت غواړي د الله عز وجل څخه نصرت وغواړي الله ناصر جوړ کړي او الله داسې ذات دی. ومن آیاته بعضې د قدرت تعالی مو څخه د الله الجوار بیړی او غټې کشتۍ دي په البحر په دریاب کې کالاعلام لکه غرونه داسې کشتیانې دي تاسو دې کشتیانو ته وګورئ دا د الله په قدرت چلیږي ځکه ان یشا کچیر خوښه سي د الله یسکن الریحه الله عز وجل باد دري کله چې باد ودرېدي کشتۍ دریږي فیظللنا پس دا بیړی دریږي روا کی ده درست ورز علا ظهره پر شاخ پلا بانده چون ورز پر شاخ بانده دریش ولاده بوی روا کی ده علا ظهره ولاده پر پلا شاخ بانده عرکت نسی که ولی این بیشک فی ذالک فدغ علامو کی شتاس گوری یا دغ کار فدی که لآیات خام خا علامی دی لکل صبار هر صبر کون کی تا شکور چ شکر استون کی وی داغه د پاره دی او دا چا زړه چې د ګناونو د کو پرډک وی هغه د شان یې ساسر نور باندې کی او بل خبره دا ده او یو بقهن یا الله عز وجل دا اهل د دې کشتی به ته حالاتی به ما په سبب دا هغه عمل که سب وچ دی که سب کړی دی حالاتی یې ظلم نور باندې کی د دې اعمال په نتیجه کې حالاتی د خپل اعمال سزا ورکی ویعفو عن کثیر او عقد ډیر ګناهونه سخه کی ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ويعلم أوفودس الذين هاكسان يجادلون چې جګړې کوي في آياتنا په آیاتونو کې زموږ دا کسان دي واوري فودسي ما لهم نستدیل من وحي صد خلاصېدو لاره نشته. ښه خبره دا ده چې یو انسان عقل او د فکر څخه کار واخلي په خپل زړه کې د ایمان نور دا روښانه کړي دغه ښکاره ښکاره علامو ته د الله عز وجل د قدرت وګوري او د الله عز وجل د عذابونو ځان خلاص کړي او کوم شیان چې د انسان لپاره ګټه ده هغه ګټې راخپلي. سبحانک اللهم اشهد ان لا اله الا انت.